سلامونه وخت مو په خیر دا شمشاد دی او تاسو د دوو بجو خبري ټولګه ګورئ. نن یک شنبه د سرطان یا چنګاخ شپږم او د جولای د میاشتې 18 نیټه ده. په دې خبري ټولګه کې مو د هیواد سیمې او نړۍ له مهمو مسایلو خبرو خو په پیل کې د مهمو خبرونو څرټکی. اسلامي امارات خپل امتحان ورکړی دی، له افغان خاورې بل هیڅ هیواد ته ګواښ نه پیښیږي. بحرین هم د لاسنیوي غږ کړی دی په پام کې ده چې افغانستان کې له زلزله ځپلو سره مرسته وکړي. او روسیه او اوکراین د نوي بریدونو چمتووالی نیسي. خرغلاس بشپړ خبرونه تازه یاسمین صفیم. افغانستان کې د شاهي نظام د پای ته رسیدو 9 سلویښت کلونه پوره شول. نن د سردار محمد داود خان د کودتا 9 سلویښتمه کلیزه ده چې په پای کې یې شاهي نظام له منځه ولاړ. له نن نه 9 سلویښت کلونه وړاندې د 1950 د چنګاخ پر 26 نیټه سردار محمد داود خان کودتا وکړه چې له امله یې افغانستان کې شاهي نظام ړنګ او د لومړي ځل لپاره جمهوریت پیل شو. د دغې کودتا په تړاو د خلکو ترمنځ بېلابېل نظرونه دي چې ځینې یې د نظام نوښت نوی پیل بولي او ځینې نور بیا د راوروسته کودتاګانو ته د لارې پرانیستل یادوي. د پکتیا اوزې زدران ولسوالۍ کې له لفظي شخړې وروسته پلار خپل زوی وژلی. د پکتیا امنیه قمندانۍ ویاند عمر البدري وایي تیر ماښام د اوزې زدران ولسوالۍ بیرې کلی کې د شرغنګ په نوم یو کس خپل زوی په چاقو وهلی چې روغتون ته پر لارې ساور کړي. البدري زیاتوي چې د پلار او زوی ترمنځ د کورنیو ستونزو له کبله لومړۍ لفظي شخړه شوې وه. عمر البدري وایي قاتل سیمې تیښته کړې او د نیولو هڅې روانې دي. خوست کې ناپیژانده وسلوالو یو سرنوال وژلی دی. د خوست په تڼیو ولسوالۍ کې یو سرنوال په مرموز ډول وژل شوی دی چې ټولنیزو رسنیو کې هم ډیر غبرګون راپارولی دی. د خوست امنیه قمندانۍ ویاند مستغفر ګربز وایي تېره ورځ ناپیژانده کسانو د تڼیو ولسوالۍ له غوري سیمه کې سرنوال ممتاز شیرزی چې د مرکز اړوند درکوټې کلي اوسیدونکی و وژلی دی. ګربز زیاتوي چې امنیتي او کشفي ارګانونو څېړنې پیل کړي چې دغه قتل کې ښکیل کسان ونیسي. د اسلامي امارت ځواکونو تېره شپه د کندوز په امام صاحب ولسوالۍ کې عملیات کړي. دغه عملیات د امام صاحب ولسوالۍ په قنجوغه سیمه کې شوي چې په پایله کې د وسلوالو مخالفو یو مرکز کشف او له منځه وړل شوی. د اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد ویلي په دغه مرکز کې 3 وسلوال وژل شوي او 15 نور ټپیان دي. مجاهد زیاته کړي چې دغو کسانو پر ازبکستان او تاجکستان د بریدونو تر شا لاس درلود او اوس یې هم پلان و چې راتلونکي کې بیا دغه ډول بریدونه وکړي. افغانستان به د هیڅ هیواد لپاره د ګواښ پر وسیلې بدل نشي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی وایي افغانان له نړیوالو سره د مثبتو اړیکو پاللو ظرفیت لري. سراج الدین حقانی چې په خوست کې یوې غونډې ته وینا کوله وویل افغان خاوره د هیڅ بل هیواد لپاره ګواښ نشي جوړولی او دا ثابته شوې هم ده. حقانی په خپله وینا کې وویل افغانان چې په نورو هیوادونو کې هم اوسیږي وفاداري او درنښت یې اختیار کړی دی. هغه پر امریکا غږ وکړ چې پر افغانانو دې نور ظلم نه کوي او کنګل شوې شتمني دې ازاده کړي. سراج الدین حقانی له نړیوالو په ځانګړې توګه له امریکا وغوښتل چې تعامل وکړي او ډیپلوماتیکې اړیکې د نړیوالو قوانینو او اصولو پر بنسټ جوړې کړي. د ماليزیا او افغانستان ترمنځ د سوداګرۍ اقتصادي اړیکو او زده کړو بهیر په تړاو خبري شوې. د اسلامي امارت بهرنیو چارو سرپرست وزیر د افغانستان لپاره د ماليزیا د بهرنیو چارو وزیر له ځانګړي سلاکار او د جنوبي او مرکزي اسیا مرستیال سکرتر سره کتلي. د امیر خان متقی او د احمد اعظم عبدالرحمن ترمنځ په دغه ناسته کې د بانکي سکتور د زده کړو بهیر او د دوه اړخیزو همکاریو پر پیاوړتیا بحثونه شوي دي. د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزیر ویلي افغانستان کې د پانګونې لپاره اوس ښه فرصت دی. هغه له ماليزیايي لوري وغوښتل چې د اسلامي بانکدارۍ تر څنګ دی له افغانستان سره د تعلیمي بورسونو او ظرفیت لرون لوړولو په برخه کې هم همکاري وکړي. ماليزیايي لوري ویلي افغان حکومت سره به اړیکو ته دوام ورکوي او هڅه یې دا ده چې پرمختګونه رامنځته شي.
دا اوبو انرژي وزارت او د ترکی او اویا شرکت مسولینو ترمنځ ناسته وشوه. په دغه ناسته کې د کجکی برېښنا بند دویم فاز پروژې د کار د بشپړېدو او پرانستو په اړه د همغږۍ ناسته وشوه. د اوبو او انرژي وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې لیکل شوي دا یاد پروژې بشپړېدل به هېواد کې د انرژي د تولید په برخه کې د پرمختګ پر لور یو مثبت ګام وي. خبر پاڼه کې د اوبو او انرژي وزارت سرپرست ملا عبداللطیف منصور یاد پروژې یو ارزښناک لاسته راوړنه او د وزارت د پروژو په تدبیر کې د عامه مشارکت لاله یو بریالي تجربه وبلله. د هلمند کجکی برېښنا بند دویم فاز پروژه د عامه او خصوصي مشارکت لاله د ترکی واویا شرکت لوري تطبیق شوی او دغه پروژې په بشپړېدو سره د کجکی د برېښنا د تولید په ظرفیت کې 100 میگا واټه زیاتوالی راغلی دی. امریکا د افغانستان د منځوي کولو پلان نه لري. د افغانستان لپاره د امریکا پخوانی ځانګړی استازي زلمی خلیلزاد وایي امریکا تر دې دمه داسې کوم پلان نه لري چې افغانستان منځوي کړي او یا اقتصادي او سیاسي ماتې ورکړي. خلیلزاد له افغان نوي حکومت سره د امریکا اړیکې د دوهې د هوکړې پورې تړلې. هغه وایي څومره چې د دوهې د هوکړې برخې عملي کېږي هغومره به د دواړو هېوادونو ترمنځ ښې اړیکې پرمختګ کوي. زلمی خلیلزاد ویلي تر دې دمه د دغې هوکړې ډیری برخې نه دي عملي شوي او دا لامل دی چې امریکا هم خپل ډیپلوماتیک بهیر ځنډولی دی. هغه زیاته کړه چې د امریکا او افغان نوي حکومت ترمنځ اوس هم مذاکرات دوام لري او د اسلامي امارات مشران هڅول کیږي چې د دوهې هوکړې عملي کړي. د امریکا د افغانستان د ارشاد حج او اوقاف وزیر په مکه مکرمه کې د جنوب آسیا موسې له مسولینو سره د یاد موسې په کاري دفتر کې وکتل. د موسې مسولینو وویل سږ کال د حج مراسم په بریالیتوب سره پای ته ورسېد او هیله یې ده چې افغان حاجیان به د دوی له خدمتونو راضي وي. هاخوا د سعودي عربستان د حج مراسمو ترسره کوونکو پلاو هم د یاد موسې له مسولینو د دوی د خدمتونو په تړاو مننه وکړه او هغوی غوښتنه وکړه چې د راتلونکي حج موسم کې هم له دوی سره همکاري وکړي. د یاد موسسې له مسولینو له لورې بیا د هر ډول همکارۍ ډاډ ورکړل شو. د جنوبي آسیا موسې هغه اداره دا چې د سعودي عربستان شاهي دولت په مشرۍ د حج موسم کې حاجیانو ته اړین خدمات وړاندې کوي. بحرین هم له افغان زلزله ځپلو سره مرسته کوي. د بحرین شاهي چارواکو د یوه خیریه بنسټ له لارې چې چلوونکي یې هم دوی دي له افغان زلزله ځپلو سره مرسته کوي. بحرین هیواد د ملګرو ملتونو د کډوالۍ د عالي کمشنرۍ سره د یوه هوکړې لاسلیک کړی چې له دغې لارې به افغانستان ته مرستې راستوي. په پام کې ده چې دغه خیریه بنسټ یو پلاوی هم زلزله ځپلو سیمو ته راشي او هر څه له نږدې وګوري. تر دې دمه څرګنده نه ده چې د دغې مرستې شمېره به څومره وي او څه وخت به زلزله ځپلو سیمو ته ورسېږي. امریکایي ولسمشر بایدن له سعودي چارواکو سره افغانستان کې د ترهګرۍ له امله د راپورته کېدونکو ګواښ په اړه خبرې کړي. سپینه ماڼۍ وایي د امریکایي ولسمشر او سعودي چارواکو ترمنځ افغانستان کې د بشري مرستو په ارزښت او بشر حقونو په خوندیتوب هم خبرې شوې دي. سعودي چارواکو ژمنه کړې چې له امریکا سره په ګډه به د ترهګرو د مالي سرچینو د لمنځه وړلو لپاره به په سعودي عربستان کې د ګډو هڅو یو مرکز جوړیږي. د امریکا ولسمشر جو بایدن له اسرائیل وروسته سعودي عربستان ته رسیدلې ده. سپینې ماڼۍ په ویښ پر کړې اعلامیه کې ویلي چې بایدن د سعودي چارواکو سره د نورو مسایلو سربیره افغانستان کې د ترهګرۍ ګواښونو او له ترهګرۍ سره د ګډې مبارزې پر اهمیت خبرې کړې دي. دواړو لورو په افغانستان کې د امنیت لپاره په مرستې او په افغانستان کې د میشتو ترهګرو د خطر په لمنځه وړلو ټینګار وکړ. دوی افغانانو سره د بشري مرستو دوام هم مهم وباله. جو بایدن او سعودي چارواکو ترهګرۍ سره پر مبارزې ټینګار کړی دی. سعودي چارواکو ژمنه کړې چې د ترهګرو ډلو د مالي سرچینو وچولو لپاره به سعودي کې د ګډو هڅو یو مرکز جوړوي. په دې لیدنه کې له ترهګرۍ او تاوتریخوالي سره د مبارزې پر اهمیت هم ټینګار وشو او د القاعدې داعش او د بهرنیو جنګیالیو د مخنیوي او د دوی مالي سرچینو وچولو په اړه یې هم د خپلې مبارزې اعلان وکړ. د امریکا ولسمشر له سعودي چارواکو سره د افغانستان تر څنګ د عراق، سوریې، لیبیا، یمن او د فلسطین او اسرائیلو په اړه هم خبرې کړې دي. د سعودي او امریکا اړیکې د خبریال جمال خاشقجي له وژل کېدو وروسته ترینګلې وې، خو اوس باور دا دی چې امریکا په نړیوال مارکیټ کې د تیلو بایو د کنټرول لپاره بیا له خپل ستراتیژیک ملګري سعودي سره د اړیکو د رغولو په لټه کې دی.
کانګرس په یوه نوې طرحه کار کوي چې پنټاګون به له دې وروسته اجازه ونه لري تر څو افغانستان سره مرستې وکړي. دغه طرحه د امریکا د 2023 کال دفاعي بودیجې سره یو ځای کانګرس تایید کړه او بیا به د توشیح لپاره د بایدن پر میز کېښودل شي. شنن کې دغه پریکړه ځکه زیانمنونکې نه ګڼي چې امریکا دفاع وزارت له وړاندې اسلامي امارات سره د مرستو او همکاریو کوم هوډ نه دی ښودلی. تر راتلونکو څو ورځو کې به د امریکا د کانګرس د استازو جرګه د دفاع وزارت د 2023 کال دفاعي بودیجه تصویب کړي او له دې سره هم مهاله کانګرس هغه طرحه هم وړاندې کوي چې پر اساسي پینټاګون له دې وروسته افغانستان سره د هر ډول مرستو منع کیږي. دې طرحې ته په امریکا کې هم غبرګونونه ښودل شوي او د امریکا په بهرنۍ پالیسۍ نیوکې شوي. د کانګرس مسلمان استازی الهان عمر ویلي چې افغانستان په بد حالت کې مرستو ته اړتیا لري. دغه طرحه چې افغان بلستای بشری مرستې بندې کړې دي په دې سره منځنی ختیځ او اندو پاسیفیک سیمه نظامی کوي. اوس د دې وخت را رسېدلی چې موږ خپله بهرنۍ پالیسي د ګډ انسانیت پر بنسټ را جوړه کړو. موږ باید ژوند وژغورو او له وسلې پلورلو او تاوتریخوالي لاس واخلو. دغه طرحه چې په کانګرس کې د دواړو جمهوریت پال او ډیموکرات ګوندونو ځینو غړو ملاتړ له ځانه سره لري په تایید سره به پینټاګون بیا اجازه ونه لري چې د اسلامي امارت واک لاندې افغانستان سره خوراکي طبي او نورې مرستې وکړي. پوځي کارپوهان وایي یا د طرحه به دومره اغېزناک نه وي ځکه چې پینټاګون افغانستان سره د تیر کال اګست میاشتې را په دېخوا کومې مرستې نه دي ترسره کړې. دا د تعصب ځای دی چې امریکایانو خپل پوځي ادارې ته د افغانستان سره د مرستو دروازه وتړله. ولې د افغانستان لپاره دا ډیره با اهمیته پریکړه ځکه نه ده چې موږ د 15 د اوګست د تیر کال څخه د پینټاګون هیڅ نوې مرستې نه درلودلې، بلکې په یو لحاظ خو لا ښه کار هم دی چې موږ د هغوی د دخالت او د جاسوسي شبکو د ناوړو سیاستونو څخه ځان په امان ولرو. تر هغه یو ځای د امریکا د راتلونکي کال دفاعي بودیجې سره چې څه باندې 300 میلیارډ ډالر کېږي یو ځای تصویب شي. شنن کې د امارت پیکا اړیکې له نړیوالې ټولنې په ځانګړي توګه له امریکا سره هغه څه بوري چې امریکا یې داسې طرحې وړاندې کولو ته مجبوره کړې. دو سال قبل امریکا با طالبان در دوحه یک توافق نامه امضا کرد. یک سال قبل رئیس استخبارات امریکا به کابل سفر کرد و با ملا برادر ملاقات کرد. در روابط همیشه دو طرف می باشه، اما آیا گفته میتونیم که از طرف کابل هم این روابط با امریکا درست مدیریت نشده؟ د امریکا د 2023 کال بودیجه او په پینټاګون افغانستان سره د مرستو د بندیز طرحه به وروسته سنا جرګي او له هغه وروسته به د توشیح لپاره ولسمشر جو بایډن ته وړاندې شي. بریتانیا هغه راپور نه سیړي چې لمخې افغانستان کې د بریتانیې ځواکونو له لورې قصدي وژنې شوې دي. د بریتانیا د وسلوالو ځواکونو مشر له بی بی سي سره مرکه کې ویلي چې دوی سیړنې کړي او هیڅ داسې شواهد یې نه دي ترلاسه کړي چې ګواکې سرتیرو یې ملکي وګړي وژلې وي. هغه یادې څرګندونې داسې مهال کې کړي چې څو ورځې وړاندې بی بی سي موندلې وو چې بریتانوي ځواکونو قصدن هلمند کې بې وسلې او ملکي وګړي وژلي دي. بریتانوي سرتیرو د تیرو دوه لسیزو جګړه کې په لسګونه بېګناه وګړي وژلي. تیرونۍ بی بی سي په یو راپور کې ویلي وو چې د بریتانیا ځانګړو ځواکونو د تیرې شل کلنې جګړې په ترڅ کې لسګونه ملکي افغانان وژلي. وجاته کړې چې ځینې زندانیان پرته د محکمې له حکم اعدام شوي او ګڼ شمېر ملکي کسان په هوایي بریدونو کې قصدن وژل شوي دي. د دې راپور خپرېدو سره سم د بښنې نړیوال سازمان د شوو ادعاو په اړه د پلټنو غوښتنه وکړه، خو د بریتانیا پوځ دغه تورونه بې بنیاده بولي او په کلکه یې ردوي. د بخنی نړیوال سازمان افغانستان کې د ماموریت پر مهال د بریتانیا ځانګړو ځواکونو خلاف د لګول شوو تورونو په اړه کره څېړنې غواړي چې قربانیانو سره عدالت او سرغړونکو سره حساب وشي. بریتانیا مکلفه ده چې سملاسي د دوی په ځانګړو ځواکونو د جنګي جنایتونو د لګیدلو تورونو په اړه څېړنې پیل کړي او هر بریتانوي وګړی چې فردي جرمي مسؤلیت ور وګرځي باید بریتانیا کې د عدالت میز ته کینول شي. په افغانستان کې د بریتانیا د ماموریت پر مهال د دغه هیواد د وسلوال پوځ مشر جنرال سر ډیوید ریچاردز وو. هغه چې اوس په دنده نه دی د راپور د خبرېدو سره څنګ ویلي که چېرې اوس هم مسؤول وای حتمان به یې په دې تړاو څېړنې کړې وي. د دې څېړنې قانع کوونکي اړخ ته په کتو سره که زه اوس هم د پوځونو مشر وای د دې پیښو د پلټنو امر مې کاوه. زه هیڅ شک نه لرم چې د پوځونو اوسنی مشر امیر البحر راداکین به داسې کوم کار وکړي. بلخوا د پوځ اوسنی مشر بیا ویلي چې په دې اړه یې څېړنې کړې او داسې هیڅ کوم څه یې نه دي موندلې چې په خپور شوي راپور کې دعوې ثابتې کړي او اړتیا نشته چې په دې برخه کې دې څېړنې وشي. موږ د پولیسو دوی خپلواکې پلټنې وکړې او دا دواړه دې پایلې ته ورسېدي چې داسې څه نه دي شوي
او د دغه جرمونو د تعقیب لپاره د پامول ثبوتونه نشته. که بی بی سی نوې ثبوتونه موندلی وي، مونږ به یې وګورو او دې موضوع ته بله سره کتنه وکړو. اخوا د برېټانیا پارلمان هم د ملکی وګړو د وژنو او جنګي جنایتونو د څېړنو په تړاو یو اعلامیه لاسلیک کړې او له دولت یې غوښتي چې باید خپلواکې څېړنې وکړي. د بهرنۍ نړیوال سازمان بیا ویلي که د برېټانیا دولت دې کار ته تیار نه وي، نړیواله محکمه به یې وڅېړي. په سیمه کې د امریکا او روسیې وروستي سیاستونه افغانستان اغېزمن کولی شي. کارپوهان وایي افغانستان باید د نورو هیوادونو د سیالیو ډګر ونوسي او داسې سیاست د غوره کړي چې د هیواد ملي ګټې پکې خوندي وي. شننکي وایي دا یو ښه فرصت دی که افغانستان متوازن سیاست غوره کړي، له شرق او غرب دواړه به ګټه پورته کړي، خو دا هغه مهال ممکن دی چې د افغانستان حکومت نړۍ ته د منلو وړ وي. د افغانستان په گاوند او سیمه کې د نړۍ د دوه سترو زبرځواکو هیوادونو رقابتي سیاستونه افغانستان اغېزمن کولی شي. په سیمه کې د امریکا او روسیې وروستي سیاستونه د افغانستان لپاره خطرناک یادیږي او له منفي اغېزو نه یې د افغانستان ساتنې لپاره پر بې پرې سیاست ټینګار کیږي. د چارپوهان وایي هغه مهال به کابل د واشنگټن او مسکو د وروستیو سیاستونو له اغېزو په امن وي چې کابل منځلاری سیاست غوره کړي، او دا هغه مهال کېدای شي چې افغانستان یو ځل بیا خپل پخوانی نړیوال حیثیت ترلاسه کړي. بهترین شکلی کې افغانستان خود از سیاست های روسیه و امریکا در امن داشته باشه ای است که یک سیاست میانه‌روی را داشته باشه، و افغانستان وقت قوی بوده میتونه که یک حکومتی داشته باشه که همش ملتر باشه و در صورت حکومت شناخته میشه و مورد احترام باقی جهان و ملل متحد قرار میگیره. باور داده چې په سیمه کې د امریکا او روسیې وروستیو سیاستونو ښه فرصت هم رامنځته کړی، او په دې شرایطو کې د افغانستان متوازن سیاست کولی شي چې له دواړو ګټه پورته کړي، او دې موخې ته د رسیدو لپاره مسلکي تګلارې جوړښت ته اړتیا دی. که موږ وکړی سو چې واقعا یو ښه مدیریت وکړی سو، ښه پالیسي او بلانس سیاست یا تعدی سیاست جوړ کړو، دا د افغانستان لپاره ښه فرصت ده. من کولی شو د شرق و غرب نه ګټه پورته کړو، او که چیرې بیا داسې نسو کړلی، خدای نخواسته موږ په اوسني حالت کې دام نسو کولی چې مثلا عدم انسلاک بې طرفي سیاست غوره کړو، ځکه په خپل اقتصاد نه ولاړ بیا هم دوی ته یو ډول نه یو ډول احتیاج یو. خو که دومره وکړی سو چې دغه جګړه له خپلې خاوره لرې کړو، که چیرې موږ ګټه نسو پورته کړو، حداقل د دوی د ګټو نور قربان نسو، له تیرو تجربو نه موږ کار واخلو. دې لپاره یو قوي پالیسي د مسلکي کسانو لخوا نه په کار د افغانستان ته ځینې بیا وایي افغانستان ته په کار ده چې ټولو خواو ته د هغوی د ګټو ساتلو ډاډ ورکړي، او د یو ځانګړي بهرني سیاست پر مټ خپلې ملي ګټې هم خوندي کړي. شننکي ټینګار لري چې افغانستان دولت د متوازن بهرني سیاست غوره کړي او خپلواکي او بې طرفي باید حفظ کړي. افغانستان ته په کار ده چې په دغسې سیاستونو باندې چې د ټولې نړۍ اقتصادي، سیاسي، ډیپلوماتیک ملاتړ د ځان خپل کړي، باید خپل بی طرفی د ټولو سره نیک مناسبات هر لوري ته د هغوی د ګټو د ساتلو او د خپلو ګټو د منلو سیاست خپل کړي. په دې وروستیو کې امریکا او روسیې په سیمه کې رقابتي سیاستونه پیل کړي. د روسیې ولسمشر پوتین ایران ته سفر درلود چې د رپورټونو له مخې هڅه کوي د اسلامي نړۍ ملاتړ ترلاسه کړي، او همداراز امریکایي ولسمشر جو بایډن له اسرائیل وروسته سعودي عربستان ته پر سفر وتلی دی چې دغو سیالیو ته د ټولې نړۍ او سیمې پام راوښتی او له نږدې څاري. د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړی استازی ننګرهار ته تللی دی. مارک پورت زل ځای چارواکو سره په روغتیا، تعلیم، د خلکو اقتصاد او ځینو نورو مهم مسایلو پر سر خبرې کړې دي. د ننګرهار ولایت مسؤلینو بیا د پخوانیو مرستو په مننه ځینې برخې ور په ګوته کړې چې ملګرو ملتونه مرسته وکړي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي او په افغانستان کې د یونما سرپرست مشر مارک سپورتزل په افغانستان کې د خپلو لیدونو په لړۍ کې ننګرهار ولایت ته راغلی او دلته یې د ننګرهار له والي او رئیسانو سره ولیدل. ښاغلي پورتزل وویل د روغتیا بیا رغونې، بې ځایه شوې کډوالۍ، زده کړو او بشري حقونو په برخو کې به خپلو مرستو ته دوام ورکړي، او په دې برخه کې شته ستونزې له چارواکو واورېدلې او لاړوند مرستندوی او ارګانونو سره به یې شریکې کړي. هغه وویل د نجونو د زده کړو موضوع نړیوالو او ملګرو ملتونو ته به ارزښته ده، او ښوونځي باید پرانستل شي چې دا د نړیوالو مرستو لپاره زمینه برابروي.
کابل کې پر چارواکو غږ کوم چې پراختیایي برخې باندې دې ډېرې پیسې ولګوي. ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام له لورې افغانستان کې د افغانستان لپاره یو وچی صندوق جوړ کړی چې په کې سل میلیونه ډالر ولایتونو ولسوالیو ته ځانګړي شوي دي. هغه وړاندې وویل نړیوالې ټولنې په تیر کې پراخه مرستې وکړې خو سم نظارت یې نه دی شوی او پر ځای نه دي لګول شوي چې له امله یې په ټولنه کې مشکلات پر ځای پاتې دي. پوټ زلدا هم وویل چې له سیاسي بدلون وروسته نړیواله ټولنه باوري نه ده چې زیاتې مرستې وکړي ځکه اندېښنې لري چې په زیبونه لګول شي، خو د ملګرو ملتونو اداره کوشش کوي چې هغوی مرستو ته چمتو کړي. نړیوال بانک هم د افغانستان پراختیایي صندوق له لارې ډېرې پیسې د افغانستان لپاره ځانګړې کړې دي او دا پیسې باید لا زیاتې شي او ښوونې برخې باندې تمرکز زیات شي. زه خبر شوی یم چې ښوونځي د جوړېدو په حال کې دي او نجونې هم باید د هلکانو په څېر ښوونځیو ته لاړې شي. د دوی په باور چې اسلامي امارت باید د خبرو په دې لړۍ کې چې له امریکا سره د بانکي اسانتیاو پر تړاو راپیل کړي د نرمښت نه کار واخلي تر څو د افغانستان کنګل شوي پیسې آزادې شي. Before 15th of August last year there was a lot of داګس لا پیندل سم مخکې افغانستان ته د نړیوال ټولنې له لوري زیاتې پیسې راتلې چې نړیوال ټولنې په سم ډول لګولو کې ناکامه وه او د فساد برخه ګرځېدلې وه. نو ځکه اوس نړیوال ټولنه زړه نازړه ده او د هغې تېروتنې د تکرار له ویرې مرستې نه کوي. د ننګرهار والی ملا محمد نعیم اخوند وویل د خلکو ستونزې د ملګرو ملتونو له استازي سره شریکې کړي چې په تړاو یې مرستو ته اړتیا ده. هغه وویل چې د نجونو د زده کړو په اړه به د مشرتابه پرېکړې ته ګوري او هغوی چې هر ډول پرېکړه وکړه دوی به یې عملي کړي. په امنیت په باب باندې موږ دوی ته پوره اطمینان ورکوو او د علما ارزی په هر ولایت کې په هرې ولسوالۍ کې یو څانګې لري، هغو ته تر موږ دا وضعیت ښه معلوم دی. ملګرو ملتونو بار بار له نړیوالې ټولنې د افغانانو لپاره مرستې وغوښتې چې یو شمېر هیوادونو د بشري ناورین او لوږې د مخنیوي لپاره پراخه مرستې وکړي، خو د دې ادارې د وروستیو رپورټونو له مخې لا هم د نړیوالو مرستې بسنه نه کوي او د دې لپاره چې خلک د لوږې او بېوزلۍ د سخت پړاو ووځي د مرسته کوونکو هیوادونو لا زیاتو همکاریو ته اړتیا ده. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار. کولرا په هلمند او کندهار ولایتونو کې لسګونه کسان مړه کړي دي. دغه ناروغي ورځ تر بلې خپلې ریښې زیاتوي او خلک له حکومت څخه غواړي چې د خپرېدو مخنیوی وکړي. د کولرا ناروغي عمده لایم شدید نس ناستي د بدن د مایاتو کمښت او ټیټ فشار بلل کیږي. ډاکټر انټینګار لري چې یاده ناروغي ساري او وژون کې ده او خلک د روغتیایي لارښوونې عملي کړي. ساري ده لیوه بل ته انتقال کیږي. دا ناروغي زیاته مخینه لري او په کلنی ډول د نړۍ 40 میلیونه وګړي په دغه ناروغي اختکیږي چې له 40 زیات ناروغان خپل ژوند له لاسه ورکوي. لزابل وروسته په هلمند او کندهار ولایتونو کې په کولرا ناروغي سلګونه کسان اخته شوي. سنگین او بغران د هلمند هغه دوه ولسوالۍ دي چې زیات کسان پکې په کولرا اخته شوي چې شمېر یې له 1.5 هم اوړي. په هلمند کې مدني فعالان وایي چې محلي ادارې د یادې ناروغۍ پر وړاندې خپل هڅې ترسره کړي خو زیاتوي چې مرکزی حکومت باید دې موضوع ته خپل پام ورزیات کړي. دغه ناروغي کندهار او روزګان کې هم شدت سره روانه ده. نو زموږ خپل د صحتي وزارت څخه جدي غوښتنه ده چې دې ناروغۍ ته باید جدي پاملرنه وکړي او همدلته مسؤلینو خپل تروسه او توانه فریاد څخه کړې ده. په هلمند ولایت کې ډاکټران وایي چې په روغتونونو کې وسایل او امکانات کم دي او غواړي چې یادې وبا ته رسیدګي وشي. د خلکو غوښتنه دا ده چې ناروغان ځینې شفاخانو کې چې بستر کم دی او حتی د شفاخانې بیرون پراته دي او د خلکو غوښتنه بله دا ده چې هم په هوا به چې زیات شي او موږ ته اوس هم په هوایي سوی دی چې هغه ساحو کې چې کورونا تر اوسه نشان نه دی کړی هماغه ساحو ته به چې صحت ډاکټران د کولرا ناروغۍ علایم داسې بیانوي. ویبر کولرا د یو میکروب واسطه په ناروغان کې منځته راځي چې د میکروب څخه یو ټوکسین افرازي کې هغه د ناروغۍ لامل کیږي. په ناروغان کې اراز علایم چې پیدا کوي هغه عبارت دي له پلن نس ناسي څخه زړه بدوالی، کانګې او د مرض د شدت په زیاتېدلو سره مریض کې د وینې فشار ټیټیږي. یوازې د هلمند په بغلان ولسوالۍ کې د کولرا له امله 15 تنه مړه شوي او 1190 په دغې ناروغۍ اخته شوي دي.
کندهار کې میرویس روغتون ته بیا په تیرو دوه ورځو کې له 180 زیات ناروغان ورول شوي چې اکثریت یې ښځې او ماشومان پکې دي. خلک له اړونده بنسټونو غواړي چې د دې ناروغۍ د مخنیوي لپاره باید اړینه تدابیر ونیسي ترڅو نورو سیمو ته انتشار ونه کړي. په ورته مهال د روغتیا وزارت له خلکو غواړي چې روغتیایي لارښوونې چې د پاکو اوبو څخه استفاده کول دي مراعات کړي او د یادې ناروغۍ په مخنیوي کې له حکومت سره مرسته وکړي. ایران هڅه کوي افغانستان سره د اوبو پر سر یو نوی هوکړه لاسلیک کړي. کارپوهان وایي له ایران سره د اوبو پر سر نویو مذاکراتو ته اړتیا نشته او باید تیره هوکړه عملی شي. د اسلامي امارت تازه ویلي دي چې هڅه کوي د اوبو بندیزونو په جوړولو سره ځان د ګاونډیانو د برېښنا له محتاجۍ وباسي. د افغانستان په سیمه ییز چاپریال کې اوبه له خپلې سطحې ډېرې کمې شوې دي، خو له دې ستونزې زیات ایران حکومت او خلک کړیږي چې د افغانستان د هلمند له سیند ورته اوبه بهیږي. کابل او تهران د هلمند د اوبو د ویش پر سر 1951 کال په وروستیو کې د پخواني لومړي وزیر موسی شفیق او د ایران د لومړي وزیر امیر عباس هویدا ترمنځ یوه معاهده لاسلیک شوه. د دغه معاهدې له مخې افغانستان باید هر کال نږدې 1 میلیون متر مکعب اوبه ایران ته ورکړي، سره له دې چې هوکړه کې ایران ته د روانو اوبو کچه نه ده څرګنده. خود ګاونډیتوب لپاره افغانستان ایران ته زیاتی اوبه ورکوي. اوس چې افغانستان ته نږدې د ایران ځمکه په وچېدو ده، دغه هیواد هڅه کوي افغانستان سره په نوو شرایطو هوکړې ته ورسیږي. خو کارپوهان په نوو شرایطو هوکړه چې تر اوسه نه دي معلوم چې تهران او کابل په صلاح کېږي، د افغانستان اقتصاد او راتلونکي لپاره په زیان بولي. باید په هیڅ صورت باندې داسې یو معامله د اسلامي امارت د ایران سره ونه کوي چې په راتلونکي کې موږ له نورو سیاسي او اقتصادي ستونزو سره لاس ګریوان شو. نو په دغه اساس باندې د دغې ملي مسلې ته باید جدي پاملرنه وشي. شاوخوا یوه میاشت وړاندې یو افغان پلاوی د اوبو پر سر د خبرو لپاره د ایران تایبیه ښار ته بلل شوی و. طالبانو ایران ته د خپل پلاوی سفر بریلی بللی دی، خو څرګنده نه ده چې ایران سره څه ډول او د کوم اصول مطابق خبرې اترې شوې دي. د طالبانو اړوند ادارو غړي تیار نه دي چې رسنیو سره خپلې خبرې وکړي. د پخواني تړون پر اساس د هلمند سیند 40% اوبه چې په یوه ثانیه کې 6 متر مکعب کېږي د ایران حق ټاکل شوی، خو باور دا دی چې د دې هوکړې د کچې زیاتې اوبه ایران ته بهیږي او یا دې واتری راضي هم نه دی. کارپوهان وایي نو خبرو هوکړو ته اړتیا نشته او ایران باید پخوانۍ هوکړې ته وفادار پاتې شي. د افغانستان او ایران ترمنځ د اوبو پر سر په نویو مسایلو هیڅ بحث ته اړتیا نشته. یوازې هغه تړون چې د شهید موسی شفیق له لوري له ایران سره لاسلیک شوی د هغې بشپړ عملي کول پکار دي. په هغې کې ځینې تخنیکي ستونزې شته چې د اوبو د اندازه ګیرۍ مرکزونه جوړول تر ټولو مهم بحث دی. تر هغې وروسته به ایران قانع شي چې خپل حقابه ترلاسه کوي. د دې لپاره د تخنیکي کسانو اړتیا ده. په دې برخه کې باید هر ګام چې اخیستل کېږي هغه تخنیکي کسان واخلي. طالبان هڅه کوي اوبه مهار کړي او تازه ویلي چې غواړي د بندونو په جوړولو سره نور هیوادونو د برېښنا په برخه کې په ځان بسیا شي. د بهرنیو چارو وزارت وزیر عامر خان متقی د اژمنه شمال ته د خپل سفر پر مهال کړی ده. شما سالانه 400 میلیون ډالر به کشورهای همسایه بل برق میدی، در حالی که آب داری، زغال سنگ داری، باد و هوای داریم که از او هم برق تولید میشه، ولی خو استفاده نشده. به این کشور و به این وطن به این مردم سخت جفا شده. برادران عزیز، د افغانستان اوبه ایران سربیره په وړیا توګه پاکستان ته هم بهیږي. خو دا دواړه هیوادونه افغانستان کې د نارامیو لامل ګڼل کیږي او ټینګار دا دی چې په دې هیوادونو د افغانستان اوبه بندې شي. اوس هم لنډه دمه لرو، له دمې وروسته د خبرونو دوام. د خبرونو دوام ته خراغلی. فقر، وچکالی او بیکاری په کور دننه 3 میلیونه کسان بې ځایه کړي دي. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت تېرې جګړې، اقتصادي ستونزې او وچکالۍ هغه لاملونه یادوي چې شاوخوا 3 میلیونه افغانان یې په کور دننه بې ځایه کړي دي. دغه وزارت زیاتوي دوی له شته امکاناتو په استفادو بې ځایه شویو سره مرستې کړي او لا هم په دې برخه کې په جدیت کار کوي چې داخلي بې ځایه شویو سره مرستې وکړي. افغانستان کې تیرو 3 لسیزو جګړو اوسنی خراب اقتصادي وضعیت وچکالۍ میلیونونه افغانان د خپلو سیمو پرېښودو ته اړ کړي. کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وایي امنیتي ستونزې د اوس وخت د کډوالۍ لامل نه دي او هغوی چې له دې برخې کډوال شوي وو بیرته خپلو سیمو ته استول شوي او مرستې هم ورسره ترسره شوي دي.
اوس مهال په ټول افغانستان کې مونږه تقریبا تر 3 میلیونه پورې داخلي بيزای شوي لرو چې د مختلف عواملو د وجه بيزای شوي دي، ځینې د طبيعي حوادثو د وجه او ځینې د وچکالۍ د وجه بيزای شوي دي او ځینې د تیرو تحمیلي جګړو د وجه هم بيزای شوي دي، خو البته دا غي ډېره برخه هغوی خپل کورونو ته ستانه شوي دي او د هغوی سره د ترانسپورت په برخه کې او دغه راز نور نقدي کومکونه هم شوي دي، هغوی خپل کورونو ته ستانه شوي دي. پاتې برخه چې کوم د وچکالۍ او د طبعي حوادثو د وجه بېځای شوي افغانان مونږ لرو، نو د دوی سره تقریبا په هره برخه کې چې مونږ امکان درلود امکانات هم درلودل په هر برخه کې د دوی سره مرسته شوې ده. د حقانی په خبره بې ځای شو سره یې پر وخت د خوراکي توکو ترانسپورت او نغدي پیسو مرسته کړي او دا چاره روانه ده. مسؤلین وایي د نړۍ له ځینو هیوادونو مرستندوی موساتو خیریه ادارو سره یې خبرې پیل کړي څو داخلي بې ځای شو ته لا پر وخت او ډېر امکانات برابر کړي. نو په همدې بنا باندې مونږ د مختلفو مؤسساتو سره بار بار ناستې کوو، د هغوی سره مجلسونه کوو په همدې تړاو باندې چې دغه داخلي بېځایه شوي چې سرپنا نه لري د هغوی سره د سرپنا په برخه کې مرسته وشي او یا نور کومې ستونزې لري چې د هغوی دغه ستونزو ته رسیدګي وشي. مونږ په دوی باندې بار بار مجلسونه کړي دي او تر خپل توان او تر خپل چې څومره مونږ په وس کې لرو د دوی سره مرستې کړي دي. پیغو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت بیا وایي د هیواد په 11 ولایتونو کې د وروستیو اورښتونو، سیلابونو او طبیعي پیښو له امله زرګونه کورنیو ته رسیدګي کړي او ګډو سیمو ته یې مرستندویه ډلې لیږلي دي. وزارت دولت در امور رسیدګي به حوادث تا حال کمکای مواد غذایی و غیر غذایی با مردم متضرر کمک نموده، ضمنا برای ورثه شهدا پول نقد همچنان برای روحین هم پول نقد توزیع شده و روند توزیع ادامه هم داره. د هیواد په 11 ولایتونو کې موسمي اورښتونو او سیلابونو زرګونه کورنۍ اغیزمنې کړي چې لسګونه کسان پکې مړه او ټپیان شوي هم دي. د معلوماتو له مخې د هیواد 11 ولایتونو کې د سیلابونو له امله زرګونه کورنۍ بې ځایه شوي او سرپناه نه لري. کندوز کې د کورونا ضد واکسین نړیواله ونۍ ونمانځل شوه. کندوز کې به په څلور پړاوونو کې شاوخوا 144,000 کسانو ته واکسین ولګول شي. مسؤلین وایي دغه ولایت کې شاوخوا 200,000 کسان دغه واکسین ته واجد دي چې په تدریجي ډول به ټولو ته واکسین ترسره شي. کندوز کې د عامې روغتیا رئیس ډاډ ښیي چې په کافي اندازه واکسین په اختیار کې لري. کمپاین د جمعاتونو له سپیکرونو خلکو ته اعلانېږي ترڅو راشي او له 18 کلنۍ پورته ټول نارینه او ښځینه ځوانان د کورونا ضد واکسین ترسره کړي. کندوز کې د عامې روغتیا ریاست تر نظارت لاندې 49 ټیمونه جوړ شوي چې په لرې پرتو کلیو او بانډو کې خلکو ته د کورونا ضد وایرس واکسین ورسوي ترڅو په دغه ناروغۍ اخته نشي. مونږ د ځاخیلو کلی ته راغلی یاستو، مونږ زنانه ټیم استو چې دلته خلک ډېر زیات یعنی شوق علاقه لري د کورونا یعنی کووید 19 واکسین ته، چې اکثریت واکسین شدان دي بیا هم راځي خواهش کوي مونږ چې مونږ ته واکسین وکړي. کوم زه غواړم تاسو ته دا ووایم چې د کورونا واکسین ډېر ګټور دی او باید تاسو وکړئ او دا ډېر یو قیمتي شی دی، بیا به دې ارمان کوئ او نه به یې او که غواړئ چې اولادونه مسالم واوسیږي نو د کورونا واکسین وکړئ او دې ته ارزښت ورکړئ. واکسین ته راشي او دا واکسین وکړي دا ډېر په فایده کې روان دی، بې فایدې نه دی او دوی سره دې خدای ښه وکړي چې راغلي دي او زموږ خدمت لپاره. کندوز کې د عامې روغتیا رئیس چې د واکسین کمپاین په کلیو او بانډو کې له نږدې څاري وایي خلکو ته ښه پوهاوی ورکړل شوی، نو ځکه خلک هم د واکسیناتورانو سره په کافي اندازه مرسته کوي. ډاډمن یم چې یو لک 14,000 کسانو شاید زیات واکسین کو مونږه ټارګټ نه پاس ورسیږو او مونږ کافي اندازه واکسین لرو. ان شاء الله مشکلات په واکسین کې نشته دی، که چیرې د خپل ټارګټ را کول شوی ټارګټ نه زیات واکسین ضرورت وي مونږ هم آماده سو چې واکسین خلک چې دغه واکسین یې ترسره کړی په نورو هم غږ کوي چې د کورونا ضد واکسین وکړي ترڅو له دغه مرګونی ناروغۍ په امان پاتې شي. ما خو د کورونا واکسین تطبیق وکړ، زه پوهیږم چې دا ډیر ګټور ده. خلکو نه غواړم چې هغوی دې مراسي
واکسین دی تطبیق ډیر زیات خوشاله ما چې دا واکسین ما تر لاسه کو او د هیوادوالو څخه مې هیله داده چې هغه هم راشي د کمپاین کې اوسه شي او واکسین تر لاسه کړي تر څو د مختلفو امراض څخه د مخنیوي وشي. خاص ته از والدین گرامی همی هسته که با همراه واکسیناتورای ما هماهنگی داشته باشند، همکاری بکنند در قسمت تطبیق واکسین. تاکل شوی ده چې په کندوز کې با شاوخوا 1,400 او 1,000 کسانو ته په څلورو پړاوو کې د کرونا ضد واکسین ترسره شي. خو د عامې روغتیا رئیس وایي دوی د لا زیاتو کسانو لپاره چمتووالی او واکسین لري او که اړتیا وي دغه شمېره به لوړه کړي، ځکه پر وینا یې دوی د شاوخوا 1,800 کسانو لپاره اضافه واکسین هم په اختیار کې لري. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. افغانستان په کافی اندازه درمل او طبي وسایل لري. هم روغتیا وزارت او د درملو واردونکي لوی شرکتونه وایي بازار کې درمل شته او کومه برخه کې د درملو کمښت سره نه دي مخ شوي. د درملو فابریکو رئیس وایي پخوا به په غیر قانوني لارو دارو واردېدل چې اوس یې مخنیوی شوی دی. د عامې روغتیا وزارت او په کابل کې درمل پلورونکي هغه ګنګوسې ردوي چې ګواکې لوی شرکتونه او درملتونونه د درملو له کمښت سره مخ دي. د درملو او خوړو ملي دروایي هیواد کې په کافي اندازه درمل تولیدیږي او وارداتو کې کوم ځنډ نه دی رامنځته شوی. موږ په دې برخه کې ډېر کوښښ کړی چې تر څو قاچاق باید بند شي او درمل ټول په قانوني لارو راوړل شي او درمل د درملو واردونکي باید قانوني اسناد دلته شرکت ولري، د کمپنۍ قانوني اسناد ولري، هغه اسناد چې درملو کیفیت تضمینوي، هغه اسناد چې درملو نرخونه تضمینوي، هغه کنټرولوي، هغه اسناد باید په لاس کې ولري. عبدالباری عمر وویل بازار کې د خپل سر یو مخنیوی کړی او هیڅ ته اجازه ورنه کړي چې احتکار وکړي او یا بازار انحصار کړي. بیا ولې درمل کمیږي؟ دا په حقیقت کې د یو شمیر حلقو د یو شمیر کړیو کار ده چې هغوی په رسنیو کې عامه اذهان مغشوشوي او خلک په ویره کې اچوي چې دلته درمل نشته. په حقیقت کې د دوی هدف دا ده چې دوی ځینې نامشروع غوښتنې لري تر څو خپلې غوښتنې په اداره باندې ومني، او په دغه برخه کې موږ ډېر کوښښ کړی ده داسې عاملین باید عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي شي. بل ورته بیا د درملو د تولیدي فابریکو مسؤولین وایي هغه درمل پلورونکي د درملو له کمښت سره مخ دي چې له کلونو یې په غیر قانوني او قاچاقي ډول درمل واردول او اوس یې مخنیوی شوی دی. په مارکیټ کې خو درمل دی کې شک نشته، بعضې داسې درمل کمبود شوي دي چې د هغو د راوړلو امکانات نه دي خصوصي طور په وس کې ده او نه هم دلته دولت څه کولی شي. هغه په دې خاطر باندې چې کله دلته د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت باندې نه ده پیژندل سوی، دلته بعضې مملکتونو پروازونه نشته. هغه په دې معنی چې مخکې اکثره دا اقلام په غیر قانوني توګه راتلل، ولې بیا هم دلته نظام د ټول خصوصي سکتور ته اعلان وکړ چې هغه اقلام چې تاسې مشکل لري یا په غیر قانوني ډول راوړل یا هغه هم په لیست کې موجود نه و، تاسې یوه بهانه ورته کوله، تاسې راسئ موږ به دې اجازه درکړو تاسې په قانوني ډول راوارد کړي. په دې وروستیو کې د درملو نرخونه لوړ شوي او درمل پلورونکي لامل د درملو کمښت بولي، خو مسؤولین دغه ادعاوي او ګنګوسې ردوي او وایي په کافي اندازه درمل لري. مسؤولین وایي د درملو په قاچاق بندیز لګېدلی او عاملین به یې د قانون منګولو ته وسپاري. په هیواد کې د شاتو مچیو کاروبار د لمنځه تللو ګواښ سره مخ شوی دی. د مچیو کاروباریان وایي وچکالۍ پرې ژور اغېز کړی او ګڼ شمیر دوی اړ شوي چې د شاتو کاروبار پرېږدي. د شاتو مچیو کاروباریان اکثره ژمي کې ګاونډیو هیوادونو ته ځي چې نورو هیوادونو ته تلل دوی له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. ګران له کلونو راهیسې د شاتو د مچیو کاروبار کوي او له مچیو سره سر او کال بانډو کې ژوند لري. دوی په اوړي کې مچۍ هیواد ته راوړي، خو په ژمي کې بیا د یخنۍ له امله د پاکستان پنجاب ایالت ته انتقالوي. دوی وایي کاروبار یې د له منځه تلو ګواښ سره مخ دی او د مچیو ګڼو کاروباریانو دغه کار پرېښی. د شاتو مچیو کاروباریان وایي وچکالۍ یې کار اغېزمن کړی او د ګلانو کموالي له امله اړ شوي چې مچۍ په بوره وساتي. وایي ګټه کمه شوې او چارې دومره خرابې شوې چې اوس یې ان د ساتلو توان نه لري. مسایل پرې زیات شوي دي او وچکالۍ ده، ګل مل نشته چې مچۍ کاروبار تر وکړي. نو حالات بیخي داسې شوي دي چې مقصد بورې او اقتصاد د خلکو کمزوری شوی ده او بوره ډېره قیامته ده. دا خو مال نه ده چې موږ مثال واښه ورته راوښکو یا رشکې ورته وکړو، خو دا بوره خوري او پیسې خوري. هیواد کې د شاتو مچیو کاروباریان ژمی پاکستان ته ځي
او وړی بیا په کور دننه د ګټې دغه چاره سنبالوي. وایي د کارګرو انتقالې ستونزې لا ډېرې کړې او له حکومت غواړي چې د ژمي له رارسېدو وړاندې د مچیو د انتقال او ویزو او سهولتونو هڅې وشي. مخکې په ویزو به نه اوښتو، یو کال ویزه به ولګېدله، بس په میاشت کې به تلو راتلو دوه میاشت. اوس ویزه ولې نه اخلي؟ اوس خو ویزه نه راکوي که نه؟ مخکې به چې کومه ویزه کېده خوسې، اوس هغه په $1000، $1200، $800، $1500 بس برابري ده نو. تا کار ښه سوی که خراب سوی؟ یمه کار په سلو فیصدو کې اویا فیصده خراب سوی. د شاتو مچۍ ساتل په افغانستان کې مخي نه لري او په وروستیو کې تولید زیات شوی و. د افغانستان سوچه شات په کور دننه او له هیواد د باندې میلیونونه پیرودونکي لري، خو اندېښنې دا دي چې د وچکالۍ له امله به یې ګڼو ولایتونو کې سږنی حاصل کمزوری وي. نړیوال بازار کې د تیلو بیه راټیټه شوې، خو افغانستان کې په خپل حال ده. د صنعت او سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي په نړیواله کچه د تیلو بیه 30% راټیټه شوې، خو په افغانستان کې هیڅ توپیر نه دی راغلی. د سوداګرۍ خونې چارواکي وایي مخکې دغه بیه یو بیلر په $160 و، خو اوس په $90 دی. له تیرو څو ورځو راهیسې په نړیواله کچه د تیلو بیې لویدلي، خو په افغانستان کې د پام وړ ټیټوالی پکې نه دی راغلی. سوداګرۍ خونه وایي د تیلو د بیو د کموالي په هکله ځینو شرکتونو ژمنه کړې وه چې د تیلو بیې به راکموي. دوی وایي د تیلو د بیې د لوړوالي اصلي لامل د ترکمنستان په شمول په ځینو هیوادونو کې د افغانستان په نامه تیل پیرل کیږي چې له لارې یې اروپایي هیوادونو ته استول کیږي. د تیلو غټ شرکتو چې موږ خپل تیل ارزان ورکو، ولې نرخونه تر دا اوسه پورې لکه زموږ په همسایګانو کې هم تقریبا نن د پاکستان نرخ ډیزل $1100 و یو ټن، او په هند کې په $1300 و ډیزل یو ټن، چې دا کولی شي چې په نورو بازارو کې ضرورت دی. نه پوهېږم چې کوم مشکلات دي د هغه وخته چې د روسیې او اوکراین جنګ سوی دي، نرخونه لوړیږي سرسماوره. یو څه مشکلات چې د افغانستان په باره کې ستغه د افغانستان څخه هم بعض د افغانستان په نامه تیل رانیول کیږي په ترکمنستان کې. تیل پلورونکي وایي نړیوالو بازارونو کې د تیلو بیو د کموالي سره په هیواد کې هم د تیلو په بیو کې یوه اندازه کموالی راغلی دی. تیل خو نړیوال صحیح ده چې کم شوي دي نرخونه، په هغه اندازه نه دي کم شوي چې مثال د طور دلته هغومره نرخونه راښکته شي. صحیح ده که یو څه اندازه هلته نرخونه ښکته شوي نو یو 2 روپۍ 3 روپۍ تر 4 روپۍ پورې دلته هم تفاوت لري، فرق کوي. موټر چلوونکو وویل له تیرې ورځې د تیلو په بیو کې کموالی راغلی. دوی وایي کله چې د تیلو بیې کمې شي نو د موټرو کرایې به ورسره ښکته شي. تیل اول ول په 95 روپۍ، نو نن سهار نه تیل کم شوي دي، فعلاً په 90 روپۍ شوي دي یو لیتر تیل، او د ډیزل نرخ جګ دی. کرایه کې هم تفاوت نه ده راغلی، که کرا ارزانه شي تیل ارزانه شي کرا هم ټیټیږي، او که تیل جګ شي کرا نو هم جګیږي. کابل خاریان د تیلو د بیو د کموالي څخه خوښ دي او زیاتوي چې د تیلو بیې د نورې هم راټیټې شي. همدلته چې راغلي د مخه په 95 وه، اوس ډېر کښته سوي دي، 90 ته راغلي دي. موږ خوشحاله چې درته هغه نور هم کښته سي. د روسیې او اوکراین د جګړې له پیل سره په ټوله نړۍ کې د تیلو بیې په بې ساري ډول لوړې شوې، چې اوس په نړیوالو بازارونو کې د ټیټېدو راپورونه خپاره شوي چې ورسره په هیواد کې هم د تیلو په بیو کې څه اندازه ټیټوالی راغلی دی. د هرات غوریان کې د یووالي په نوم د فوټسال لیګ سیالۍ چې لسو لوبډلو پکې ګډون کړی و ترسره شوې. یو شمېر ورزشکارانو ځینې ستونزې یادې کړې او د بدني روزنې رئیس یې د حل ډاډ ورکړ. غوریان چې د هرات ولایت یوه لرې پرته ولسوالۍ ده، د یووالي او وحدت تر عنوان لاندې پکې د فوټسال لیګ ترسره شو چې لسو لوبډلو پکې ګډون کړی و. دغې پایلوبې ته د انصاري او آزادګانو ټیمونو لار موندلې وه چې په پایله کې د انصاري ټیم وکولای شو اتلولي وګټي او د لوبو لړۍ په خپل نامه کړي. مسابقات جام وحدت ولسوالی غوریان بین 10 تیم برگزار شده و امروز مسابقه که شما نگاه میکنین مسابقه فاینل و مسابقه فرجام مسابقات جام وحدت. این مسابقات بین 10 تیم برگزار شد و در نتیجه بین 10 تیم در 2 گروه برگزار شد. از هر گروه 2 تیم بالا آمدن، 4 تیم به مرحله نیمه نهایی راه یافتن، به طور ضربدری با هم مسابقه دادن و در نتیجه 2 تیم به فاینل مسابقات صعود کردند.
د غوریان ولسوالۍ ورزشکاران لشته ستونزو شکایت کوي او زیاتوي چې دوی د فوټبال او فوټسال لپاره ځانګړي ځایونه نه لري. هیچ کس از این جام از این ورزش کس حمایه نکرده، خود ورزشکارا از جیب خود خورده دادن تا از این مرحله برسیده. از این مرحله هم خواهشمند و رئیس تربیت بدنه که به ورزشکارا غوریان بتونم یک خدمت یک حمایه بکنم. ما زمین فوتبال ایدئال نداریم، خواهشمندم از کلن یک مدیریت خوب باشد. زمین چمن نداره، ما کلا زمین فوتبال ما را اگه دیده باشیم خیلی خوب نیا. په غوریان ولسوالی که چلور فعال ورزشون شته چې څه باندې چلور زره ورزشکاران پکې په بیلابیلو ورزشونو بوخت دي، خو تر اوسه ورته چا خاصه پاملرنه نه ده کړې. ما بالغ بر 4000-4500 ورزشکار داریم که عملا به ورزش فعالیت دارن. اونا مشکل ها که در ولسوالی غوریان متاسفانه تیم سالای متمادی یک زمین و یک جایگاه بر ورزش در نظر گرفته نشد. ورزشکارا با هم جمع شدن یا یک زمین به نام ورزش فوتبال میکنن، اگر در از اون ساخت ساز از طرف کس صورت بگیره یا از مربوط به هر ارگان که باشه، ورزشکارا هیچ سند برای مالکیت روی زمین ندارن. د هرات د بدنی روزن او ورزش رئیس د ورزشکارانو شته ستونزې منی او ډاډ ورکوي چې ژر تر ژره باور ته ورسیږي. موږ په پلان کې لرو چې د هرات و مختلفو ولسوالیو ته سفر وکړو او هلته د نږدې د ورزشکارانو سره ووینو، ورزشکارانو ته ډاډ ورکړو چې د ورزشکارانو هر مادي او معنوي امتیازات ته موږ ژمن یو او د هغو څخه حمایت کوو. هرات ولایت کې د 450 ورزشونو فدراسیونونه شتون لري چې په دې کې 150 ورزشکاران په ورزش کولو بوخت دي، خو تر اوسه د دې ولایت ورزش ته لازمه پاملرنه نه ده شوې. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات، د غوریان ولسوالۍ. افغانستان کې د شاهي نظام د پای ته رسېدو 49 کلونه پوره شول. نن د سردار محمد داود خان د کودتا 49مه کلیزه ده چې په پای کې شاهي نظام له منځه ولاړ. له نن 49 کلونه وړاندې د 1250 د چنګاښ په 26مه نیټه سردار محمد داود خان کودتا وکړه چې له امله افغانستان کې شاهي نظام ړنګ او د لومړي ځل لپاره جمهوریت پیل شو. د دغې کودتا په تړاو د خلکو ترمنځ بېلابېل نظرونه دي چې ځینې د نظام نه وخت پایل بولی او ځینې یې بیا د راوروسته کودتاګانو د لارې پرانیستل یادوي. د پکتیا وزی زدران ولسوالۍ کې له لفظي شخړې وروسته پلار خپل زوی وژلی. د پکتیا امنیه قمندانۍ ویاند عمر البدري وایي تېر ماښام د وزی زدران ولسوالۍ بیرې کلي کې د شرغان په نوم یو کس خپل زوی په چاقو وهلی چې روغتون ته پر لاره یې ساور کړي. البدري زیاتوي چې د پلار او زوی ترمنځ د کورنیو ستونزو له کبله لومړی لفظي شخړه شوې وه. عمر البدري وایي قاتل له سیمې تېښته کړې او د نیولو هڅې یې روانې دي. خوست کې ناپېژانده وسلوالو یو سرنوال وژلی ده. خوست په تڼیو ولسوالیو کې یو سرنوال په مرموز ډول وژل شوی چې ټولنیزو رسنیو کې هم ډیر غبرګون راپارولی دی. د خوست امنیه قمندانۍ ویان مستغفر ګربز وایي تېر ورځ ناپېژانده کسانو د تڼیو ولسوالۍ لغوري سیمه کې سرنوال ممتاز شیرزی چې د مرکز اړوند درکوټي کلي اوسیدونکی و وژلی دی. ګربز زیاتوي چې امنیتي او کشفي ارګانونو څېړنې پیل کړي چې دغه قتل کې ښکیل کسان ونیسیم. د اسلامي مرض ځواکونو تېره شپه د کندوز په امام صاحب ولسوالۍ کې عملیات کړي. دغه عملیات د امام صاحب ولسوالۍ په قنجوغه سیمه کې شوي چې په پایله کې یې وسلوالو مخالفو یو مرکز کشف او له منځه وړل شوی. د اسلامي مرض ویان ذبیح الله مجاهد ویلي چې په دغه مرکز درې وسلوال وژل شوي او 15 ټپیان دي. مجاهد زیاته کړي چې دغه کسانو پر ازبکستان او د تاجکستان د بریدونو تر شا لاس درلود او اوس یې هم پلان و چې راتلونکي کې بیا دغه ډول بریدونه وکړي. افغانستان به د هیڅ هیواد لپاره د ګواښ پر وسیلې بدل نشي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی وایي افغانان
له نړیوالو سره د مثبت اړیکو پاللو ظرفیت لري. سراج الدین حقانی چې په خوست کې یوې غونډې ته وینا کوله وویل افغان خاوره د هیڅ بل هیواد لپاره ګواښ نشي جوړولی او دا ثابته شوې هم ده. حقانی په خپله وینا کې وویل افغانان چې په نورو هیوادونو کې هم اوسیږي وفاداري او درنښت یې اختیار کړی دی. هغه پر امریکا غږ وکړ چې پر افغانانو د نور ظلم نه کوي او کنګل کړي شتمني دي آزاده کړي. سراج الدین حقانی له نړیوالو په ځانګړي توګه له امریکا وغوښتل چې تعامل وکړي او ډیپلوماتیکې اړیکې د نړیوالو قوانینو او اصولو پر بنسټ جوړې کړي. د مالیزیا او افغانستان ترمنځ د سوداګرۍ اقتصادي اړیکو او زده کړو بهیر په تړاو خبرې شوې. د اسلامي امارت بهرنیو چارو سرپرست وزیر د افغانستان لپاره د مالیزیا د بهرنیو چارو وزیر له ځانګړي سلاکار او د جنوبي او مرکزي اسیا مرستیال سکرټر سره کتلي. د امیر خان متقی او د احمد اعظم عبدالرحمن ترمنځ په دغه ناسته کې د بانکي سکتور د زده کړو بهیر او د دوه اړخیزو همکاریو پر پیاوړتیا بحثونه شوي دي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر ویلي افغانستان کې د پانګونې لپاره اوس ښه فرصت دی. هغه له مالیزیایي لوري وغوښتل چې د اسلامي بانکدارۍ ترڅنګ دي له افغانستان سره د تعلیمي بورسونو او ظرفیت لوړولو په برخه کې هم همکاري وکړي. مالیزیایي لوري ویلي له افغان حکومت سره به اړیکو ته دوام ورکوي او هڅه یې دا ده چې پرمختګونه رامنځته کړي. د اوبو انرژي وزارت او د ترکیې واویا شرکت مسولینو ترمنځ ناسته وشوه. په دغه ناسته کې د کجکي برېښنا بند د دویم فاز پروژې د کار د بشپړېدو او پرانیستو په اړه د همغږۍ ناسته وشوه. د اوبو او انرژي وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې لیکل شوي دا یادې پروژې بشپړېدل به هیواد کې د انرژي د تولید په برخه کې د پرمختګ پر لور یو مثبت ګام وي. خبر پاڼه کې د اوبو او انرژي وزارت سرپرست عبداللطیف منصور یاده پروژه یوه ارزښتناکه لاسته راوړنه او د وزارت پروژو په تدویق کې د عامه مشارکت له لارې یوه بریالۍ تجربه وبلله. د هلمند د کجکي برېښنا بند دویم فاز پروژه د عامه او خصوصي مشارکت له لارې د ترکیې واویا شرکت له لورې تدویق شوې او د دغې پروژې په بشپړېدو سره د کجکي د برېښنا د تولید په ظرفیت کې 100 میګاواټه زیاتوالی راغلی. امریکا د افغانستان د منځوي کولو پلان نه لري. د افغانستان لپاره د امریکا پخوانی ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد امریکا تر دې دمه داسې کوم پلان نه لري چې افغانستان منځوي کړي او یا اقتصادي او سیاسي ماتې ورکړي. خلیلزاد له افغان نوي حکومت سره د امریکا اړیکې د دوهې د هوکړې پورې تړلې. هغه وایي څومره چې د دوهې د هوکړې برخې عملي کېږي هغومره به د دواړو هیوادونو ترمنځ ښې اړیکې پرمختګ کوي. زلمی خلیلزاد ویلي تر دې دمه د دغې هوکړې ډېری برخې نه دي عملي شوي او همدا لامل دی چې امریکا هم خپل ډیپلوماتیک بهیر ځنډولی دی. هغه زیاته کړه چې د امریکا او افغان نوي حکومت ترمنځ اوس هم مذاکرات دوام لري او اسلامي امارت مشران هڅول کېږي چې د دوهې هوکړه عملي کړي. د ارشاد حج او اوقاف وزیر په مکه مکرمه کې د جنوب آسیا موسسې له مسولینو سره د یادې موسسې په کاري دفتر کې وکتل. د موسسې مسولینو وویل سږ کال د حج مراسم په بریالیتوب سره پای ته ورسېدل او هیله ده چې افغان حاجیان به د دوی له خدمتونو راضي وي. اخوا د سعودي عربستان د حج مراسمو ترسره کوونکو پلاو هم د یادې موسسې له مسولینو د دوی د خدمتونو په تړاو مننه وکړه او له هغوی وختنه وکړه چې د راتلونکي حج موسم کې هم له دوی سره همکاري وکړي. د یادې موسسې له مسولینو له لورې بیا د هر ډول همکارۍ ډاډ ورکړل شو. د جنوبي آسیا موسسه هغه اداره ده چې د سعودي عربستان شاهي دولت په مشرۍ د حج په موسم کې حاجیانو ته اړین خدمات وړاندې کوي. بحرین هم له افغان زلزله ځپلو سره مرسته کوي. د بحرین شاهي چارواکو د یو خیریه بنسټ له لارې چې چلوونکي هم دوی دي له افغان زلزله ځپلو سره مرسته کوي. بحرین هیواد د ملګرو ملتونو د کډوالۍ د عالي کمشنرۍ سره یوه هوکړه لاسلیک کړې چې له دغې لارې په افغانستان ته مرستې راستوي. په پام کې ده چې د دغه خیریه بنسټ یو پلاوی هم زلزله ځپلو سیمو ته راشي او هر څه له نږدې وګوري. تر دې دمه څرګنده نه ده چې د دغې مرستې شمیره به څومره وي او څه وخت به زلزله ځپلو سیمو ته ورسیږي. خبری ټولګه مو هم دومره ولملتیا مو مننه پاتې ورځ مې نیکمرغه.